له دې امله زه د کولمبیا یم. کله چې کولمبیا در په یاد شي د نشهیي توکو او د برمته کولو سوداګري د ذهن ته درځي، تر دې چې د کولمبیا خلک خپل هیواد د لو کولمبیا په نامه یادوي، یعنی لیونی کولمبیا. او هیڅ د حیرانتیا خبره نه ده چې په پلازمینې بوګوټو کې هر څوک چې په موټرسایکل سپاره وي هغه باید واسکټ ولري او د خپل موټرسایکل د پلیټ نمبر ورباندې لیکل شوی وي. ځکه دلته ډیر خلک له سرو اشارو سره سره د موټرسایکلو په پیښو کې مړه شول. دا ډیره بده ده. ډیرې پیسې مې ولګولې چې د هارلي موټرسایکل ترلاسه کړم. په پای کې دغه واسکټ هم مجبوریت نه اغوندم. کېدای شي دغه کورتۍ در سره ښه ښکاره شي. خالص برټانوي وړی دي او دا پر ټولو اروپایي تارونو کې بهترین تار دی او دغه کورتۍ ښه در باندې جوړه ده. دا د کومې ټکې نه جوړه شوې ده؟ ډېره ښه ښکاري، خو میکل ته وروستی ازموینه پاتې ده. آیا زه دلته ودرېږم؟ دا به ډېر ښه کار وشي. اوه، دا سړی خوږوي. دا ډېر درد لري. تاسو ته یې میکل کابیرو وړاندې کوي. د مرمیو ضد د سټایل له پلوه د جورج ارماني ځای نیسي. دغې مرمۍ ته وګورئ. موږ کولی شو چې د ټنۍ په ځای کې وکاروو، همداسې نه ده؟ دلته ټولې جامې د مرمۍ ضد دي او میکل ډېر بډای دی او په ټوله نړۍ کې د کورتیو د تجارت نه د مرمیو ضد کورتۍ سوچه کولمبیا اختراع ده. او دا خبره راته یو ایټالوي ګنټونکي وکړه. زموږ په هیواد کې دغه اختراع د نه امنیت له کبله وشوه. که د مرمیو ضد دغه اختراع په کولمبیا کې بریالۍ شوه نو په ټول نړۍ کې به بریالۍ شي. پوهېږې چې دغه کمیس د چا لپاره جوړ شوی دی؟ نه پوهېږم. آیا تاسو د مرمیو ضد کمیسونه هم جوړوئ او داخلي کالي هم؟ د ګاونډي لاتیني دولت د پاچا لپاره. دا چې سور دی د چاویز لپاره جوړ شوی. پرته له دې چې زه څه ووایم تا ځواب راکړه. هو، د لنډن استونو کمیسونه. هو، د چاقو له ګوزار نه سړی خوندي ساتي. د چاویز په اړه ولې خبرې نه کوئ؟ چې دا ډول کالي ډېر زیات پلورل کېږي. ځینې مشران نه غواړي چې هویت یې بډایه شي او نور د کولمبیا او برازیل په شان پروا نه کوي چې په اړه یې خبرې وشي، خو نور بیا نه غواړي چې پټ راز یې بډایه شي. د دغه کورتۍ قیمت $10 دی، خو میکل یې په هر چا باندې نه پلوري. دا د کلینټن لایحه ده چې په هر شپږ میاشتو کې یو ځل نوي کوو. له دې نه مو موخه څه ده؟ د دغه ډال لپاره چې ته د نشهیي توکو قاچاقونکی نه یې. مجرمینو ته زه خپل تولیدات نه ورکوم. دا زما د شرکت تګلاره ده. د میکل شرکت ښه راتلونکی لري. کولمبیان له 40 کلونو راهیسې په خپلو منځونو کې وژل کوي. د هیواد نیمه برخه د وسلوالو ډلو په لاس کې ده او نیمه نوره یې بیا د هغې پوځ په لاس کې ده چې د مرمیو په وارولو کې زړه نازړه نه دي. 19 شخصي ساتونکي او 3 د مرمۍ ضد موټرونه. تر ولسمشرۍ وروسته ویلسن بارجرو و. هغه د کمونیستي پارلمان غړی او د ښه امنیت درلودونکی دی. 6 کاله مخکې په یو پیښ کې ټپي شوی دی. د دې امله زه د مرمۍ ضد واسکټ کاروم. هغه د کمونیستي پارلمان غړی او د ښه امنیت درلودونکی دی. له 3 زرو نه زیات د کمونیستانو ډلې نه کسان وژل شوي او پوځ زما د وژلو هڅه کوله. څومره کمونیستان وژل شوي دي؟ نه، زه خپل شخصي ساتونکی پخپله ټاکم او دوی ټول زما د کمونیستي ګوند د ملګرو زامن دي. وروسته له هغې وسلوالې ډلې ټولې لارې نیسي. نو ته د پولیسو په ساتنې باندې باور کوې؟ د مازدیګر په 4 بجو باندې لار بندېږي.
نن ورځ د کولمبیا مسؤلین د پولیسو په عمومي مرکز کې جلسه لري او نننۍ موضوع دا ده چې څنګه د تېښتونو مخه ونیول شي او دوی د دې جلسې د امنیت په اړه اندېښنه لري. کوم خلک چې د دوی د تشریفاتو لپاره ولاړ دي دوی هغه ډول دریشي اغوندي لکه وژونکو چې اغوستي وي. ژوند مو په خطر کې دی. که چېرته د ښي اړخې ګونغړي یاست نو وسلوالې ډلې ته پناه کوي او که چېرې د کیڼ اړخې ډلې غړی نو وسلوالې ملیشې د هدف ګرځوي. سربیره پر دې پوځ او پولیس دا ټول له ما سره شوي دي. تر یو ساعت خوړو وروسته او ټولو خبرو ته د غوږ نیولو سره همدا اوس د پخوانیو وسلوالو پیښو د عکسونو کتل دا ټولې پیښې ما نشو زغملی. بیرجیر ملګری مې پرېښود چې د کوینل روزي سره ستړي مشي وکړي. آیا په رښتیا کاندیدان په خطر کې دي؟ سمه ده. راځه چې یو شی درته وښیم. دغه شیان راوړه. دا د جلسې تنظیمونکي دي او ما اوس درک کړه چې نږدې یو په زړه پورې شی راڅخه تېر شوی دی. د میوې غوري ته وګوره چې د چاودېدونکو توکو پلته پکې ده او د هندي کوپرې په منځ کې هم چاودېدونکي توکي وینو. نه یوازې دغه یو بل څه هم درښیم. همدارنګه مې چاودېدونکي کتاب هم ترلاسه کړی دی او همدارنګه چاودېدونکې ګلدانې مې هم ترلاسه کړې ده. وباقة ورد ملغمة. کله چې دا قلم په خپل ځای کې کېږدي هذا الملف رقيق جدا. دغه دوسیه ډېره نازکه ده مګر کله چې خلاصه کړي چاودېدونکي توکي به یې په داخل کې عمومي. آیا دغه چاودېدونکي مواد دي چې ما ته دې وښودل؟ طبعا دغه بمونه په اوسونه کې د پارلمان غړو ته لېږل شوي دي. دا رښتیا دي. هماغه شپه مې د ښار په منځ کې د یو ودانۍ په اخرنۍ او وروستۍ پوړ کې تېره کړه. دوی خپلې ډلې مقاومت بولي او د دوی مشهوره سندره د بیړني حالت په نامه یادېږي. ډېر ښه. آیا دغه چې زه ګورم اصلي وسله ده؟ دغه ټوپک AK-47 ډوله دی. د یو وسلوال ډلې د غړي دی. د پولیسو له قوله دې ټوپک کسان وژلي دي او دغه بل بیا 150 تنه وژلي دي. یو ورځ مې یو سرتېری ولید چې خپل ټوپک یې داسې نیولی. په کولمبیا کې کله چې له کوره بهر وځې په دې نه پوهېږې چې بېرته به راشې او که نه. موږ د ځوانانو نوي نسل یو او له دې تاوتریخوالي څخه تنګ یو. غواړم چې په موسیقي باندې دغه حالت ته بدلون ورکړم ځکه دغه یوازینۍ چاره ده چې پرې پوهېږم. یو عجیبه حالت را باندې راغی ځکه چې زه خپل ګیتار همداسې نیسم. زه حیران شوم چې دواړه وسلې بشپړ توپیر لري. تر ټولو ناوړه اختراع او تر ټولو غوره اختراع دا رازغه ګیتار جوړ شوی دی. أسوأ اختراع وأجمل اختراع وهكذا ولد تصميم هذا الجيتار. که دې په ټول ژوند کې کوکاین وخوړل نو پوه شه چې دلته تولیدېږي.
د نړۍ 8% کې کوکاین دلته تولیدېږي. د امریکای متحده ایالات په 13 کلونو کې په میلیارډونو ډالر دلته لګولي دي چې د کولمبیا له پوځ سره مرسته وکړي چې د کوکاینو بوټي له منځه یوسي. ستونزه دا ده چې دا اصلي بوټي دي او په چټکۍ سره زیاتېږي او په هر ځای کې شنه کېږي. خو د کولمبیا پوځ له یو بل دښمن سره مخامخ شوی دی. هغه دا چې د چاپیریال ساتنې مؤسسه ده چې د کیمیاوي توکو د کارولو مخه نیسي. یوازینۍ لار دا ده چې د کروندګرو په واسطه د بیخه نه وباسي. دا هغه بیچاره کروندګر دي چې دغه کار کوي. دوی ډیر ویریږي او بې ځایه نه ډاریږي. دوی د وسلوالو ډلو تر کنټرول لاندې ځای کې ژوند کوي او هیڅ چاته هرکلی نه وایي، په ځانګړې توګه کروندګرو ته. څومره وخت کېږي چې دلته راغلي یاستئ؟ 2 میاشتې؟ غواړئ چې بیرته ستانه شئ؟ هو زه ډېر ستړی او استراحت ته اړتیا لرم. دوی ټوله قهوه کرلې، مګر کله چې ارزانه شوه حالت خراب شو. په دې سیمه کې مو د کار لپاره سیستم جوړ کړی. موږ هر کروندګر ته د ساتنې لپاره 5 پوځیان ورکړي. دا د دوی ساتنې یوازینۍ لار ده. د چاپیریال ساتنې ادارې دلته لوی مشکل جوړ کړی دی. داسې نه ده؟ سمه ده. په لاس د بوټو لرې کول ډېر ستونزمن دی، خو موږ کولی شو دا ټول لرې کړو. موږ یې په لاس لرې کوو. دا د هغه ملي پروګرام یوه برخه ده چې کوکا باید له منځه ولاړ شي. پولیسو دغه عملیات د کوکا پر ضد تړون په نامه یادوي. آیا دا د کوکاینو کروندګر دي؟ ډېری کروندګر دلته کوکا کري. آیا تاسو دوی نه نیسئ؟ نه، لاس په نستوڼي مو نه دي نیولي. کله چې موږ ور ورسېدو دوی کوکا نه دی باله. رښتیا هم. آیا دا د کوکاینو بوټي دي؟ نه، او دا هم نه دی. آیا دغه فصل ته کیمیاوي مواد ورشیندل شوي دي؟ د کوکا کروندګرو ټولې ونې له منځه یوړې او ځنګل یې خراب کړ چې کوکا پکې وکري. دا رښتینې غمیزه ده. هو، دوی غواړي چې د امازون سیند په سیمه کې چاپیریال ساتنې نظام ګډوډ کړي. 40,000 متره مربع ځنګل له منځه وړي او په ځای 10,000 متره مربع کوکا کري. وګوره، دغه د کوکا بوټی دی او هغه بل نه دی. دغه د کوکا پاڼه ده. ډېر ښه. دلته هر څه پیچلي دي. ماین پاکان ولاړ دي او ماشینونه یې سم کار نه کوي او ماینونه سم کار کوي. سمه ده، په لاین ودرېږئ او پاک کاري شروع کړئ. کېدای شي ځنګل پاک وي او د بوټو له بیخه ایستل پیل شول. آیا کورنۍ دې سبا ته خبروي چې ته دلته راځې؟ طبعا نه. د امنیتي مشکلات له کبله موږ نشو کولی چې خبرې کړو. که په موږ څوک خبر شي نو وسلوالې ډلې به په لاره کې انتظار کوي او وبه مو وژني. موږ دغه کار د پیسو ترلاسه کولو او د اقتصادي ستونزو له امله کوو او موږ ته د کوکا د بوټو د له منځه وړلو په بدل کې ډېر روپۍ راکوي. او همدارنګه موږ ډاکټران او پوځیان لرو چې زموږ ملاتړ کوي. که رښتیا ووایم داسې ورځ نشته چې د مرمیو غږ د پکې نه اورو. او په پای کې دغه ټول کروندګر خپلو کورونو ته روغ رمټ ستانه شول. خو بل ګروپ سم امنیت نه درلود او 15 کسان یې د ماین په چاودنه کې ووژل شول. د ماین د ساحې د پاکول نه 515 کیلومتره لرې ولاړو. د کوکاینو ځمکې ته ښه راغلاست. موږ اوس د نازا د قبیلې په سیمه کې یو. ډېر ښایسته ځای دی. هر څه په خپل طبیعي حالت کې دي او ټولو کروندې د کوکا دي. ځکه چې د هند قوم د خپلو نیکونو پر ځمکې پراته دي او حکومت د بندو شوو بوټو د کرلو اجازه ورکړې ده. فیدولا د کرنې په برخه کې انجینره ده
او میړه یې دیودي په سیاسي علومو کې ډیګري لري. ټول بوټي مه کش کوه، یوازې پاڼه یې کش کړه. د کوکاینو د پاڼې کش کول غیر قانوني کار دی. ته مزه وګوره. آیا ښه مزه کوي؟ خوند یې کتلی شم؟ لا مشكلة. ستونزه نشته. خوند یې لږ تریخ دی، خو تازه پاڼې ډېرې خوږې دي. ما له کولینیل سره خبرې وکړې. هغه وویل چې په ټول هېواد کې کوکا له منځه وړي. دا ډېره د خندا وړ خبره ده. په سلګونو زره جریبه ځمکه یې په کیمیاوي مواد له منځه یوړه، خو د کوکا بوټی کم نه شو. په حقیقت کې په تېرو 10 کلونو کې د کوکا کرنه لا زیاته شوه. دا چې دلته یې وینئ دا کوکاین نه دي، بلکې د کوکا بوټي دي، او د دې دواړو په منځ کې زیات اختلاف دی. د کوکاین تولید یو سل 30 کاله کېږي، خو خلک کوکا 10,000 کلونو راهیسې کري. نو په یو ورځ کې د سهار نه تر ماښامه دا بوټي نشي ختمېدی. که وچ وي او که لوند وي، که په بوتل کې وي، دیودي ته دغه بوټي ډېر مهم دي. او د دې هیله همدا ده چې کولامبیا ورڅخه ډکه شي او غواړي چې په کولامبیا کې په قانوني توګه د کوکاینو لویه سوداګري وي. ډیره د تعجب خبره ده. زه د میان په چټک تلفریکي یم او ډیر لوړ دی. ما ته داسې ښکاري لکه په کنګل چې خویږم. او دلته د پابلو مسکوبار اصلي ټاټوبی دی. هغه د ډیرو کلونو لپاره د کوکاینو پاچا و. داسې ویل کېږي چې په 93 کال کې مړ شو او تجارت یې په ټولې نړۍ کې درلود او په ټولې نړۍ کې 40 شتمن سړی و. تر دې چې دغې غوښتل چې د هغې د نه منلو په مقابل کې د کولامبیا ټول قرضونه پوره کړي. د 3000 پوځونه درلود چې د سکایرو په نامه سره یادېدل او دوی به د پیسو په مقابل کې خلک وژل. د ځینې عمر تر 10 کلونو نه زیات نه و. عمر یو قراردادي قاتل و چې د اسکابور له وسلوالې ډلې سره کار کاوه او د لږو پیسو په مقابل کې هغه او ملګرو یې له مدرسې څخه تومانچې کارولې. د قاچاق د وړاندې کوونکو حسابونه خلاصول. دا د هغوی وروستني ژغورل شوي کسان دي، خو نور دلته دي. په یو ډېره بېوزله کورنۍ کې لوی شوی. ښه مې په یاد ده چې له خپلو وروڼو سره به څرنګه ښوونځي ته په وږي نستلم. دا زموږ ورځنی حال و. او کله چې یې 50 یورو راکړې داسې احساس مې وکړ لکه میلیونر شوی چې. او د دې په مقابل کې زما ژوند د نشه یي توکو د سوداګرو په خدمت کې شو او زه یو مزدورکار قاتل شوم. ناڅاپه مې د یوازیتوب احساس وکړ. سمه ده. زما ملګري یو پر بل پسې وژل کېدل. له ما پرته بل څوک پاتې نه شو. ستا ټول وروڼه؟ دا تریخ حقیقت هله راته معلوم شو چې کله مې د خپلې مور په سترګو کې د ستړیا نښې ولیدې. د هغې 3 واړه زامن د هغې په مخ کې ووژل شول. زما 3 واړه وروڼه ووژل شول. هو ټول. په حقیقت کې زه او زما ملګري کوم شریک خلک نه وو. هغوی له موږ نه ګټه اخیسته او کله به چې زموږ کار پای ته ورسېده پر سر به یې په ډزو ویشتلو. اوس هڅه کوم چې ژوندی پاتې شم.
له دې امله زه د کولمبیا یم. د دې لپاره چې کوچني یتیم هلکان د مدین کلي په هدیره کې پاتې نشي، عمر په خپل کور کې یو کوچنی ښوونځی جوړ کړی. دغه ماشومان څوک دي؟ زما د ورشو ملګرو زامن دي. دوی غواړي چې شریف ژوند ولري او زده کړې وکړي. هیله من یم چې دوی ته لا ښه ځای پیدا کړم او ښه توکي ورته برابر کړم. خو دا یوازې پیلامه ده. نن له ما سره یوازې 4 ماشومان دي، خو ښایي دا شمېره به 100 کسانو ته ورسیږي. ملګريه، ستا نوم څه دی؟ کارلوس. آیا خپل پلار دې پیژنده؟ نه مې پیژنده. هغه زما ډېر نږدې ملګری و. کله چې زه 3 کلن وم هغه مړ شو. هغوی وواژه. عمر هغه کیسې راته وکړې چې دواړه به یو ځای فعالیت کوو، خو زه نه غواړم چې دوی دواړه په څېر شم. د اروپا او د متحده ایالاتونو هغه ماشومانو ته تاسو څه وایاست چې د کوکاینو د رانیولو لپاره پیسې لري؟ نه پوهېږم چې دوی ولې رانیسي. دوی ډېر نیکبخته دي، زده کړې کوي. دوی ته هر راز وینه مسایله ده، خو دوی په نشهیي توکو اخته دي. خو دلته موږ ته هېڅ فرصت هم نشته. زه او زما ملګري ډېر بېوزله یو، خو موږ ډېره زیاته هڅه کوو او غواړو چې خپل ژوند ته بدلون راولو. په همدې شپه د ښار بلې څنډې ته ولاړم چې هلته یو زوړ سړی وګورم. دغه سړی چې زه یې لیدل غواړم د ښار د غونډې په یو لمنه کې تر سخت حراست لاندې ژوند کوي، چې نوم یې مانویل ایرسی دی. هغه په کولمبیا کې د تشریحي طب د پولیسو مشر دی او داسې کتاب یې چاپ کړی دی چې د نشهیي توکو د سوداګرو مشران یې له اندېښنې سره مخامخ کړي دي. ځکه چې د نشهیي توکو قاچاقبران پټ اصطلاحات کاروي. دا پر دوی پورې خاصه ژبه ده. هغه هم په دې موخه چې پولیس په ژبه پوه نشي. دغه کتاب د پولیسو لپاره د نشهیي توکو د قاچاقبرانو د قاچاقیزو له منځه وړلو لپاره ډېر ګټور دی. دا نشهیي توکو پر ضد پولیس او اداره باید د نشهیي توکو د قاچاق مجرمین ونیسي. له دې امله دغه کتاب ډېر مهم ګڼل کېږي. وګوره، ولې د دا ډول کتاب چاپ کړی؟ د ځنګلونو پټ تولیدي ځایونه؟ هو، سمه ده. د اشپزانو مشر د کوکاینو جوړولو مسؤلیت لري. د نشهیي توکو روږدو کسانو ته تاسو اوس څه وایاست؟ سپیرډ وار دا هغه کس دی چې ډېر کوکاین خوري. دوی ډېر غوره مشتریان دي او مریګوانا ورته وایي. طبعا دوی په نشې روږدي دي. ښاغلی کوکاین دي او نیتن مریګوانا ده. چاودېدونکو توکو ته وګوره چې مانا یې هیروین دي. دا پټ راز جوړه شوې یوه ټولنه ده. د نشهیي توکو قاچاقونکي یوه داسې خاصه ژبه لري چې له معمولي ژبې څخه توپیر لري او څوک چې پرې خبرې کوي شتمن وي یا بېوزله وي. مهمه نه ده چې هغه څوک دی. د پزې حساسیت د بېهوښۍ هغه حالت دی چې د کوکاینو تر عمل وروسته راځي. د مدین ښار څخه 130 کیلومتره لرې دلته پابلو اسکوبار له خپلې وسې سره سم هڅه کوي د پوزې حساسیت پر یو مزمنه مریضي او یو نړیوالې وبا واړوي. اورهاته د بالو او د هغې د همنوایانو معلومول د هغه مهال پیښ شول چې کله یې له افریقا څخه سمندري اس راوړو، خو اوس د په لاتینې امریکا کې یوازینی سمندري اس نه دی.
دا پابلو هغه جنت دی چې تر قانون لوړ او سرشاره ژوند پکې کوي. له هغې څخه د زیات شتمنۍ او فاسد ساتونکي ملاتړ او ساتنه کوي او د سیمه ییزو خلکو مینه له دې سره ده چې د هغوی پر ګټو ولاړ دي. آیا پابلو اسکابور پیژنې؟ هو، کله چې کوچنی وم هغه زموږ له کورنۍ سره مرسته کوله او موږ یې خوښ ساتلو. هغه به په اختر کې ډېرې ډالۍ موږ ته راوړلې او داسې کالي به یې اغوستل چې موږ به یې خندولو. زما په اند پابلو اسکوبار شریر سړی نه و. دا څه دي؟ دا د ډان پابلو کرونده ده. دا په حقیقت کې د 15 کیلومترو مربع کرونده ده چې د ژوبڼ د لامبو ځای، 200 ګاډي او د فلمونو د ښودلو، سینما او د الوتکو د ښکته کېدو ځای هم پکې شته. ډان پابلو به خپل زیاتره وخت خپلې کورنۍ سره په لامبو وهلو تېراوه. هیڅ داسې سوچ نشو کولی چې هغه مهال به حالت څرنګه و. هیڅ د منلو نه دي. له بده مرغه دغه ځای خراب شو. دغه ځای ولې په دې ډول ویجاړ شوی دی؟ د ډان پابلو تر مړینې وروسته غله دې ځای ته ننوتل او ټول شته شیان یې ورسره یوړل. د مړینې ورځې؟ هو، په همغه ورځ ټول څیزونه یې لوټ کړل. ان دوی ډېر کوچني شیان هم ورسره یوړل. دوی څه لټوي؟ دوی د ډان پابلو مشهوره خزانه لټوله خو هیڅ چا هم ونه مونده. کنونه خلکو به پیژندلې وه. خو د پابلو رښتینې خزانه هېڅکله هم د وړلو وړ نه ده. دا سمندري اس نه دی. طبعا نه. موږ د ډایناسورانو په بڼ کې. څه؟ د ډایناسورانو بڼ. دا ډول پابلو اسکوبار نومولې وه. دغه مجسمه یې پکې جوړه کړې ده. دغه ماموت دی. هغه ولې له حیواناتو سره ډېره مینه درلوده؟ دغه حیوانات ډېر خوښېده. په ځانګړې توګه لوی لوی حیوانات. ډېر لوی حیوانات. قوي؟ هو، قوي حیوانات. دا ډېره ناشنا ده چې لوی حیوانات خوښوي او په هماغه مهال ورسره خلک وژني. دا سمه خبره ده چې پوهېدل پرې ګران دي. هغه په ډېرې اسانۍ سره له سوچ کولو پرته خلک وژل. خو ورسره دغه حیوانات ته هم ډېر پام کوم. زه نه پوهېږم، ښایي د تاوتریخوالي له امله به هغه لیونی شوی وي. پر سمندري اس خوښوونکي پابلو تور دی چې 8000 کسان یې وژلي دي چې 3 پکې د ولسمشرۍ کاندیدان هم ول. دا خو پرېږده چې ټول پکې د کوکاینو ریک دی ول. د مدینه او کالي ترمنځ لاره له مرګ څخه ډکه ده. هلته په هرو 15 کیلومترو کې د تلاشي پوځي پوستې دي، خو پر دې سربیره نه پوهېږم چې څه به پیښیږي. وسلوالې ډلې او وسلوال غله او یا عادي مجرمین په هره شیبه کې تاوتریخوالی منځته راوستی شي او سړی نه پوهېږي چې څوک یې برمته کوي. زه یوازې له دې ځای څخه تېرېږم. زه په رخصتۍ راغلی یم. مننه. اوس د ګهیځ 8 بجې دي چې لاره همدا اوس پرانیستل شوې ده. دوی د شپې په مهال لارې تړي چې د وسلوالو د چور او چپاول مخه ونیسي. په دې ځای کې سړي پوهېږي چې کولمبیا د لاتینې امریکا له نورو هېوادونو سره ډېر توپیر لري. دلته یو وخت جګړه وه چې موږ یې په منځ کې یو، خو په کالي کې کورنۍ جګړې د نورو ځایونو ډېر زیانونه واړول.
د کرای موټر چلونکي ډیټین ته دا کار ښه معلوم دی. د M19 په وسلوالې ډلې کې 25 کاله تېر کړي دي چې تر ټولو ډېره ناولې وسلواله ډله ګڼل کېږي. د M19 وسلوالې ډلې شمار څه و؟ واک ته به د وسلې او خلکو په زور رسېږي. دا هغې وخت راهیسې دي ډېر بدلون کړی. په دغه عکس کې نجلۍ زما لمسۍ ده. هغه به په غره کې په پټه زما لیدو ته راتله. څه چې ویل کېږي سم دي. جګړه پر هر چا اغېز کوي. له هغې راهیسې چې وژنه مې پرېښې ده ژوند مې ډېر سخت شوی دی. د کرایي موټر په وسیله پیسې ګټل ډېر سخت دي. باید مبارزه وکړي او د ورځو خواړه برابر کړي. دا کار له وسلوالو سره تر جګړې هم ګران دی. د کرایي موټر چلول یو دوامداره جګړه ده. طبعا ډېر ګران دی ځکه چې ته باید پوه شې چې خپلې چارې څرنګه سمبال کړي او هر ورځ هومره وګټې چې د بچیانو د خوړو لپاره د کفایت وکړي. کله چې جګړې مهال و پرته له دې چې د هېواد حالت په وسله بدل نه کړو او پاڅون ونه کړو په بل شي مو سوچ نه کوو. آیا د جګړې په پرېښودو پښیمانه یې؟ نه هېڅکله نه. وایم چې په دې کار کې مې سوچ کړی خو ویلی شم که چیرې مو جګړې ته دوام ورکړی وی نو اوس به موږ ټول وژل شوي وی. خو ډېر کسان هم لا جګړې ته دوام ورکوي. لا هم په کولمبیا کې 10,000 کسان په وسلوالو نښتو بوخت دي چې تر 1000 ډېر کسان یې یرغمل نیولي دي. دغه پیغام خپل ورور لیبرتو مورن ته استوم. ښه راغلاست زما کوچني وروره. خدای دې وساته. خدای دې ستا ملګري هم وساتي. د فریق غړو هیله درنه کوم راته ووایاست که په خیر یاست. ډېر خوښ شو چې ستا په اړه معلومات نه لرو. آیا هغه جوړ دی؟ د یرغمل غږ پروګرام ته درته ښه راغلاست وایو. د کولمبیا په غرونو کې ټولو هغو ته وایو چې خلک تښتوي. راتلونکې تلیفوني اړیکه د کالي له ښار څخه ده. ستړی مه شو پلاره. باید ښه خبر درته ووایم چې په انګلیسي مضمون کې مې ښې نمرې واخیستې. همدارنګه د ملي هویت کارت مې هم ترلاسه کړ. ډېر مې یادېږي. هیله منه یم چې ډېر ژر کور ته راستون شي. زما د ټولې مینې سره. زما ټوله مینه ته یې. تېره ورځ د فارک ډلیبرید وکړ او په یو ځل 36 کسان ونیول. په یو ځل؟ هو ناڅاپ پر خلکو ورپېښ شوه او خلک یې جلا کړل. دا بسات و دا نور به خوشي کړو. آیا برمته شوي کسان ستا دغه پروګرام اوري؟ برمته شوي د پیسو په مقابل کې راخوشي شوي کسان اړیکه راسره نیولې ده او یا دا چې پوځ راخوشي کړي دي. دوی وایي چې دوی به ټولو غږیزو پیغامونو ته غوږ نیول. هر سهار هغوی رادیو له کومه کوي؟ د وسلوالو ډلو کسانو راډیوګانې ورکړې وې چې معنویات یې لوړ وساتي او دوی یوازې زموږ دغه پروګرام اورېدلی شوی. له دوی سره به بېټرۍ وي او زموږ پیغامونه به یې ډېر ښه اورېدل. دوی ولې دغه کسان نیسي؟ آیا دا سیاسي ډله ده؟ طبعا د فارک مشر سیاسي پروګرام لري خو هېڅوک هم د انقلاب رامنځته کولو سوچ نه کوي. دغه افکار د لارو په بندولو، تښتولو او د کوکاینو په قاچاق وغوښتل. وتجارة الكوكايين. اوس 15 بجې او 10 دقیقې دي. اوس د یولاندا د پیغام اورېدو وخت راورسېد. زما مور انګریډ بنانکور. زما خوږ انګریډ، نن د فرانسې د ملي جشن ورځ ده. لکه څنګه چې پوهېږې سبا به ټول هغه حال درته ووایم چې په سفارت کې تیر شوي. هیله لرم چې ورځ به دې په خیر وي. تل دې یادوم. په هر دقیقه کې ستا په اړه سوچ کوم. زما خوږه ډېره مینه در سره لرم. پر خپل ځان ډېر پام کوه. سبا مې بیا تماس در سره ونیسم. هارندو له تا ډېره مننه کوم. د باکلونیا په زندان کې خطرناک خلک ساتل کیږي. درېیمه برخه زندانیان د ګڼ اړزي وسله والې ډلې غړي دي او درېیمه بله برخه یې بیا د ښي اړخ
د وسلوالې ډلې کسان دي. 2 کاله مخکې دلته اړه دوړه ډیره نه وه. دا د کولمبیا تر ټولو ډیر خطرناک زندان و. همدا و چې کولونا کیلا دلته مداخله وکړه. هغه په 2 میاشتو کې هرومر پرمختګ وکړ چې معجزه ورته ویل کیږي. هغه 2 داسې دښمنان چې له 40 کلونو راهیسې جګړه کوله اوس په یو لوبغالي کې فوټبال کوي. د ښي اړخ وسلوالو مالیشه او کسانو عام کلیوال خلک حلالول، په ګډوډه توګه به خلک اعدامول او په هره برخه کې دوی فعال وو. د کین اړخ وسلواله ډلې کسان بیا په ماینونو جوړولو، په جګړو او تیښتو کې ډیر مهارت درلود. په لوبغالي کې تیز شي او غوره لوبډله به لوبه ګټي. ژر کوئ. د دواړو ترمنځ د تاوتریخوالي د کمېدو لپاره زندانیانو ته اجازه ورکول شوه چې د نارینه او بندیانو سره ښځینه بندیانې هم وویني. زیاتره ښځو نشه یي توکي قاچاق کول چې د کچرو نسبت ورته کېده. څنګه یې؟ ښه راغلاست. زما نوم دیکو دی. دا چې بندیان او بیا بندیان بل سر خبرې کوي ډېر په زړه پورې کار دی. تل داسې کار نه کېږي. یوازې په مهمو سیالیو کې دا اجازه راکول کېږي، خو ټول برکت کولنیل ته ورګرځي. د هغې تر راتلو مخکې هېڅ شي ته اجازه نه ورکول کېده. آیا کوم څه چې دا وایي سم دي؟ آیا ته د دې کارونو مسؤل یې؟ زما کیڼ خواته په وسلوال انقلابي فاري ډله کې راول دی او ښي خواته مې ناست دی. القوات الدفاع المتحدة الميليشيات المسلحة اليمينية. هل قتلت أحدا حين اندلعت الحرب؟ لا أعتقد أنها كانت مسألة قتل. دا 30 کلونو په درشل کې مې څو ځله له خپل ځان دفاع کړې ده. كم مرة دافعت عن نفسك؟ آیا کله چې جګړه پیل 5 شوه مرات؟ څوک دې 10 ووژل؟ مرات؟ لکه څرنګه چې زما ملګري درته وویل له خپل ځان نه مې دفاع کوله. وكم شخصا أنت قمت بقتله؟ له خپله ځانه دې څو ځلې دفاع کړې؟ 10 ځلې او تاسو کسانو وژل. راته ووایاست دواړو ډلو چې له ځانه دفاع کوله نو برید چا کاوه؟ ځکه چې تاسو ټول د کولمبیا یاست. دا ډیره ساده خبره ده. عقیدوي جګړه وه. زما عقیدې له ده سره جګړه کوله او د هغوی عقیدې له ما سره. ويدافع عن نفسه من معتقداته. اوس دا وخت راغلی چې له خپل عقیدو تېر شو او تېر وخت هېر کړو، ځکه موږ ټول سره ورونه یو. همداسې ده، هر څه ممکن دي. دواړه ډلو ته وګوره، د کیڼ اړخې ډلې غړي او د ښي اړخې ډلې کسان په یو لوبغالي کې سیالي کوي او پرته له تاوتریخوالي هر څه بدلېږي. هو، آیا دا د کولمبیا بېلګه ده؟ ډېر ښه. د نورو هېوادوالو لپاره Agradecimientos a todos los respetados. Vamos con las mujeres, vamos saliendo. ومې غوښتل چې له سرکشو او د نشه یي توکو له قاچاقونکو څخه ځان لږ لرې کړم او درته وښایم چې دا هم کولمبیایي دی. مخکې له دې چې پر دغه ځای خپله کیسه ختمه کړم باید له وروستني او ښکلې کیسې څخه ځان ډاډمن کړم. د نوکال د قبیلې کیسه. دوی په دې سیمه کې وروستي او اصلي اوسیدونکي دي،
خو په دې وروستیو کې دوی ګواښل شوي دي ځکه چې وسلوالې ډلې له دې ځای څخه شړل غواړي. له دې امله دوی اړ شول چې خپل دودیز ژوند بدل کړي، د سپورت بوټان جوړ کړي او کوکا کولا پیل کړي. همدا و چې دوی لري او بې ځایه واچول شول او له خپل ځنګله بهر ژوند کولو ته اړ کړای شول. او لکه څنګه چې دلته ویل کېږي په اړه یې پرېکړه وشوه چې په لیونۍ کولمبیا کې ژوند وکړي. له اروپا څخه راغلم، وګوره دا نړۍ ده، دا امریکا ده. امریکا نه، دا کولمبیا ده. په چورلکه کې راغلم. لویه چورلکه؟ هو، لویه چورلکه. دا فرانسه ده. دلته دا د نړۍ نقشه ده، ورته وګوره. ډېر ښه. کولمبیا. دلته په کولمبیا کې زموږ سفر پای ته رسېږي. هیله ده چې خوښ شوي به مو وي او زه هیلهمنه یم چې د ځمکې پر سر د بل سفر پر مهال په نږدې راتلونکي کې هم سره ووینو. تر هغې وخته پورې بینې له تا سره خدای پاماني کوي، یعنې د نو کاکا په ژبه د خدای پامان.